لیدونکو زمونږ د پخیر پښتونخوا د سلم اپیسود سلیبریشن چې کوم دی هغه اومدا سی روان دی. اوس چې زکم پنل غوړم لیدونکو شعر او شاعری چې کوم دی هغه د هرې ژبې چې دی هغه یو ځان ته لوړ مقام لري او زمونږ د پښتو ژبې په تاریخ کې ډیر لوی لوی شاعران تیر شوي. هغه رومانی شاعری هم هغه کړی دا، انقلابی هم کړی دا او مزاحیه هم کړی دا. یعنی په ټوکو ټوکی هغه د دې معاشري د دې سوسایټي ځینې خبرې داسې په ګوته کړي چې هغه ته زمونږ پام هم ګرځي او هغه کې خندا او مزاح هم شته. نو اوس ولې چې ټیکنالوژي دومره زیاته پرمختګ کړی دی، نوښت را روان دی، نو نوي شاعران ډېر چې دي هغه مخې ته راغلي دي او هغه به تاسو ته په خیر پښتونخوا په مختلفو اپیسوډس کې چې کوم دي کتلي وي. او نن دا کېدی نه شو چې موږ سل اپیسوډ خپل لمانځو او په هغې کې موږ سره د شاعرانو برخه نه وي. نو اوس په دې پینل کې ما سره ځینې شاعران میلمانه دي. نو د ټول نه اول یو دا شاعر را غواړم چې هغې ویډیوز کاغه ټک ټاک کی ورکی کی یوټیوب کی ورکی کی فیسبوک کی ورکی اغه وایرل کیږي. دا غی شاعری زنی مینان یو بل تلیږي چې د یو بل لخفشي یا هم څوک بچا وانی مینه. نو د دې شاعر د خلینه هغه شیرونه غی ته ولګي او خپل مین ځانته پخلا کی. زرا غواړم منیر بونیره. و سې داسې مل مرا غواړم کله چې اغه ناسوی نو یو خو د اغه د غغ لوړتیا دومره زیاته ده ماشاءالله چې هغه دا ټول بندار چې کوم دی دا ټول ملګري چې هغه بندار کې ناست وي هغه ځان ته را نږدې کی راغونډې کې او هغه محفل کې بیا صرف او صرف د هغه غږ اورېدل کېدی شي. هغه که هوسټنګ کوي دومره مزیدار الفاظ هغه سری چې کله هغه سټیج ته مېلمانه راغواړي چې زمونږ دومره ډېر کلونه شي موږ چې د ده وکابلري کم ځي کې پټه کړې ده چې داتې موږ هم لږه را پټکو. زه به ډېر وخت نه لم ځکه چې د هغه په شخصیت باره کې څومره زویم کم دی. زما ډېر ښه ملګری دی، زمونږ ډېر ښه دوست دی، ډېر ښه ټالنټ دی. افسر افغان او مبارکی راکھے علمنو دتو متنو سر یار قبول کرما. نجیبی ڈیڑ مبارک شاہ ڈیرا منا او خوشحالہ شما خوشحالہ شما ساسو پلی دو باندے چرتا کینا ڈیرا منا بنیری سیب سر ڈیرا منا و احترام ڈیرا منا و احترام منا نا سنگا چی ما تاسو ویلی چی زمانگا داس شاعرانم شاہ چی آغا تنز و مزاق کی زمونږ او ساسو پام ځینې موضوعات راګرځي او عمده طنز مزاد لاري زمونږ او ساسو په مخونو باندې مسکا راولي. زه را غواړم شمشاد انگار. ښه نو لیدونکو اوس زما د شاعرانو دا پینل ما سره په خیر پښتونخوا په دې خپرونه سپیشل اپیسوډ کې چې کوم دی موجود دي. بنیری صاحب دریا مننه چې تاسو راغلی او زمونږ د اصل اپیسود دی په دی سلیبریشن کې تاسو زمونږ سره ملګری یې. ډیره مننه تاسو هم مبارکي درته وایم بیا بیا مبارک شه. ډیره زیاته مننه. ثانک یو افسر افغان. کله چې موږ مورنینګ شو شروع کړې وا په خیر پښتونخوا نو تاسو راغلی وې او هغه وخت نیمه نیمه وعده کړو ستاسو وعده خو ولا سنچری نه پورا خو موږ لا خپل پروګرام سنچری پورا کا اوم داسې دا واده خو اوسم داسې ښکاري لکه چې بالکل نوې نوې پرون مې کړی دی داسې ډېر ښه ماشاء او تاسو چونکې سل توکه پوره کړل دغه خپرونې ماته او ټپره یادېږي چې سل مې پیدا سل مې په نورې سل مې ورپورې سل به نورې ورکوم. ډېر زیات خوشحاله یم نجیب افیز چونکې زه په خپل هم د نظامت چارې کله کله سنبالوم دی او نطاق په حیث باندې راځم. ماته دغه سفر د غزغل معلوم دی چې سل اپیسوډ پوره کول دا څومره یو ګران عمل دی خو بیا هم ستاسو دغه جذبې ته زما سلام دی. په دې کې کنسیسټنسي یا مستقل مزاجي ډېر لوی اهم توکی دی او هغه تاسو اوخو ده. زه دعا کوم چې دغه سي زمونږه پیغلې دغه سي زمونږه خويندې هغه په لوی کچ باندې د ټلویزیون د لارې د ریډیو د لارې هم دغه سي کنټریبیوټ کوي. مې وزل تاسو ته بیا ډېر ډېر مبارک ډېر زیاته مننه انګا صاحب. جی څنګه تاسو خیر دی؟ تاسو دې مبارک شي. تاسو مبارک شه جی او دوام ده چې دا چې نن لورم پرمختګ وکي او مبارکي وایو درته. مننه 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 بنیری صاحب. شروع وساسو نو کوم سمرا وړي دي دله خبرې ډېرې ورزي دي مخ کې کا اخو تاسو له شعر نه نه ورزي کنا زبا زبا خبرې کوم او بنیری صاحب به شعر وایي. ما ته یو د غرایت شي چې راش آشنا ټپشه د ژوند کولا ټپشه او زبا خبرې وکم راشد بیا ټپشا زبا خبرې کوم بنیری صاحب ټپکې شعر وو. بالکل بنیری صاحب زبا سره مشیرونه بسری په مکانه خبرې بده تپریدو او خبرې تپریدو
خای او دو شیرونه بدر ته و ما چې داما چې وکړه د ځان دابي خرمتی ډیره وا آها داما چې وکړه د ځان دابي خرمتی ډیره وا او مرګ راځه کنه بس دومره زندگی ډیره وا منیر که هر سو پتن غر و پزر سندانو خو برباده ایره ده وی جنه زبانی دی رو نظم بدر توی ما پا دی وسنو حالاتو پا افغانستان خاص ارشاد چه پورا صده جنگو شو پورا صده جنگو شو پورا صده جنگو شو ده تبایه جنگو شو یو وای ما و گتو بل وای ما و گتو سوک وای انگریز و گتو سوک وای مولا و گتو یو لیوانه ناست او دغه خبر یو ریزان سرده سیوایی دوی مازغه خراب دی جنگ سو گتل نشی پا جنگ که گت نشتا جنگ سراسر تاوان ده یو لیوانه ناست او دغه خبر یو ریزان سرده سیوایی جنگ سو گتل نشی پا جنگ که گت نشتا جنگ سراسر تاوان ده کمو یقین نرازی دا کند رند شمار که دا یتیمان شمار که دا رنگ کورون شمار که و دا برباد زرون شمار که دا کند رند شمار که دا یتیمان شمار که دا رنگ کورون شمار که و دا برباد زرون شمار که کچری دا گتوی نو دست خوشتا خسرو خدو یو نوی جنگ شروع که چنو را گتا و که زخر با اخرم زړه با وکم زخر با اخرم زړه با وکم نور چه که ویشم چه با وکم بز زان با مرکم خب با وکم و هندوستانه میره با وکم پا پختانه خواه را دو زلک ونده شو دیر زبردست نه چپ که گئی ما پلیز یا سو شیرونه بدر تنو روی ما چه یری گیار زمان شیرونه بیا ده نظر شوی کسی گیا که دهش یار نظر هم کلیوالی هم کنه افسر نبا وارم تر افسر نبا وارو بیا بزر اشیز خیر ده او ما تم صرف نن شیرونه رای دی یو بر کار بگو انگار سیب تا بلار شو سفانی با هم وارو سیده او بیا برا شو او افسر نبا بزر سی عاشقی ما شو کیاو او نجیبی یو خبر کنا تاسو تا یو خبر کم انگار سیب لبزو خود چه انگار هم راشی و منیر هم راشی دستی کار بره و مشایره و نگه که یو دریاب سیب و یو سیلاب سیب و یو پکی نو بیا پکی دیقان سیب همو اول سیلاب سیب شیرونه بی بی دریاب سیب بی بی پکی بلچا نوچه دیقان راگه اگه ویچه پیو پتی بانی سیلاب راشی و بی دیقان سیب همو پکی دیقان نو بی سمی دا انگار را بانی هم را بری خب هر حال زب بسم اللہ دا اوکی جی انگار سیب واو واو خواه دا نظم نوران دی و دو شیر دی چه پریزگاری چه کل شیخ پشینکی خال بیلی پریزگاری چه کل شیخ پشینکی خال بیلی لکه چه سوک پا جواره دا زکاة مال بیلی او زما دا ملک و اکداران دوم رلوی دا اون تڑی زما دا ملک و اکداران دوم رلوی دا اون تڑی چه پا زرگون و پختانه پا کرکال بیلی دا بیا وای زما دا ملک و اکداران دوم رلوی دا اون تڑی چه پا زرگون و پختانه پا کرکال بیلی خاجی نظم ده چه پتنه و پسادونه دی آخر زمانه دا دا زین و خلقویو شانده چا بل شان عقیده دا اللہ دی رقم و که دیر اگران معامله دا و دا شرک نو دنسی دی دا خبر خخ کاره دا مشرک کبوتان زن لخدایان نیولی دی و مسلم ور مراد لباباگان نیولی دی وی پلانی بابا للاڈ شا ننکی با دی جوڑی گی دی بل بابا للاڈ شا که غوگون دی خوگی گی پلاس اخپو که بعد وی دی بل سر جوڑی گی دا بل بابا را تبی دی چه تبا پی خکی گی زمن مولیا چه مرتبه ور کدی خودی دی خودی خلکو دا خپل زان ور تلیلی دا دیگری دی سوکلال شی باباگانو لساروی بطی نگواری سوکوی بیروزگاری ام نوکری بطی نگواری سوکوی دولت را نقد بیخی بطی نگواری و سوکوی کور منشت دی بچی بطی نگواری نو یو کس دل بار که ناسو دا سرو رو گونه دو چه وقت می ورتکی خود واده ایتی گفتو او یو سو خزی راغلی وی دا عمر نپخی وی پچغو باندی سر وی غرزولی بورقی وی چه خیال می ورتاو که بز دا کوپر نزاره وی او چاپی را دی زیارت تا پسجده باندی پرتی وی سبل شان عجیبه شان تا سوالون ای کوله و دا قبر چه سکانی و دویزان پوری مگله نو یوی وی بابا خاون می نمانی خبره تاویز او دم درود پی سر نکوی دا سرا دی بلی وی زما خوم دا خاون نکی گیره دا کورتی نخالی که چه بیا گرزم بی خطره
د دنه کونډه خیم بابا وای که سغم او کدا کار دی ونه کو کرامات دینه منم نو بیا بلې وی بابا چې جهنم دی راته کورو غلطی می پکې نشته بی ګنا سوزم په ورو د زوی د زړه می کده خپل خزینه ته تور او یمړه د غبلا ک چې شم خلاصه د انګورو ماوی خان د اسوال دی د کوو قابل خونه دی او یتور دا بابا دی اجرتی قاتل خونه دی او په ګوټ کې یو ملنګ ناسو چې دغه منجورو د چرسو په چیټه باندې راخته د سرو په مخه ټوخېدو کو بدریس نه دی خبر او راتلې به اور لخذې مړه سم ډېر بختورو نو د مالګې ولویش کرے مخې ته پرته وو دمکړې دی ملنګ چې د خلکو له خوړ دوا دا خزه چې انګار بیا په لار مشغولې دلې او یو بل سره خپلې مسلې بیانولې یوې وی چې بیګام ټوله شپخ پیخو گیدلې او سار وخت خوزه کړي بابا له عمره غلې دی بلې وی ساده خزه له کار خو بدل دی د نورو مسلو له د خپل بابا خو بل دی چې په دو پیسو روان وي پردي شر لا پښتانه دي بس پیدا د بل اشر او زما قام که غاړه ورکړه له هنر لا بیا به نور سپوږمۍ ته ځي هر مازیګر لا زما قام که غاړه ورکړه له هنر لا بیا به نور سپوږمۍ ته ځي هر مازیګر لا او چې سبا نه بیا په ځان پسې خفه یې د زلفو بڼ ته ولې ځې چکر لا بیا په ځان پسې خفه یې نو د زلفو بڼ ته ولې ځې چکر لا او د علم په جنازه کې هیڅ څوک نه وو خدایا کم نصیب دی ورکو زما غرله واه ډیر علم په جنازه کې هیڅ څوک نه وو خدایا کم نصیب دی ورکو زما غرله او ته زما په خفګان هیڅ غم جن نه یې خلک ټینګه غاړه ورکی مرا ورنا واه ډیر ارشاد یو ځل نه بو دوه ځله ویما ته زما په خفګان هیڅ غم جن نه یې خلک ټینګه غاړه ورکی مرا ورلا او لا راغلی کور ته نوی د افغان می چې خبرې ګم بیا روان می په خبر لا واپس ساسو طرف لرازو ها زو مشهور نه مخه اخا مخه وچې د انسان جبه د مار نه زخریله ده اها د انسان جبه د مار نه زخریله ده دا لټکه د خامار نه زخریله ده ناسا پیر از جانانه چې زړه نه خورم وسوسه د انتظار نه زخریله ده ناسا پیر از جانانه چې زړه نه خورم وسوسه د انتظار نه زخریله ده سو سړی په کې ټوپک په لاس وینم دا باندې اوس د دې خار نه زخریله ده ډیر ډیر تګي او بو واخله قصه ختمه تګي او بو واخله قصه ختمه زړه غواړي زړه واخله قصه ختمه او نه کنه د یو لاس ټپ نه خيږي سراکه او سو واخله نه کنه د یو لاس ټپ نه خيږي سراکه او سو واخله قصه ختمه او خرص په کباړی کې د ازما په ایزار ځان له پیرانجه واخله خرص په کباړی کې د ازما په ایزار ځان له پیرانجه واخله قصه ختمه او سکول ته د ژوندۍ بچی را وستی وو ها واپس مړه واخله قصه ختمه با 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 ډیر خوشاله سکول ته د ژوندۍ بچی را وستی وو ها واپس مړه واخله قصه ختمه نه نه د جیدات په سر مې موج نه هر سستا شو تر واخله قصه ختمه ویلی منیر جان دا یو زړه مې ده زه پیر دا ته واخله قصه ختمه آزاد نظم بدر ته ویم چې نره باران ورېدو د جیم یخ شپه وه موبایل وټنګېدو ما له هم خوب نه راتلو بس جو روا مې غستو چې مې سلام ور واچو ویلې ته لا ویښې ویل مې ځي جناب څوک ویلې ما نه پېژنې ته منیر جانې که نه بس د دې غږ سره مې زړه داسې ونړېدو بیا چې په ځان پوهېدم سحر رڼا خوره وه بیا مې موبایل راواخیست پکې د هغې شمېرې
نه یو پیغام راغلی و پکې لیکلي و چې بې له تا ژوند دی بلا ګران دی په سرو لمبو کې مې ګزران دی خال مې په خپلو اوښکو وران دی جانانه غم دی مسلمان دی ما د ملا د بانګ نه مخکې پاس نظم نه وړاندې یو قیتره چې ټوخی یې ونه کړو ناڅاپه راښکاره شو رابان د خندا شنه و زړه مې خور شو دې زړه را ټینګ کا نو زر مې دیوال ونیو دې راته وې ولې ولې ما وې غورځېږم راشه اوسې دا نیکه را ټینګ نظم دی مورا نظم دی چې غلام گردش ته کوسې مخې ته د کور دیوال ته ډډه وخلې و پیتاوي ته یې ځان ګرمو په زړه کې وایي چې تر څو به داسې خوشې ګرځې او د ځان سره یې د روزګار دپاره سوچ شروع کړو خلکو پیسې په کروڑونو باندې وګټلې چا هنرونو باندې چا کاروبارونو باندې چا په ډوک پوک باندې او چا په کمیشنو باندې چا په دمونو باندې او چا په تعویزونو باندې تا خو م تعلیم کړی دی ښه تعلیم یافته سړی یې اتم دی پیل دی نو وم خو دې پاس کړی که نه خو شپاړسم ته درته نه هفتاله پاتې وو نو سبق خو سر ته رسېدلی وو خو لږ پاتې وو درې نیمې میاشتې د کلینیک کې شاګردي وکړله هغه ډاکټر سره هغه خو م ښه قابل ډاکټر وو په مریضانو به یې رنګ رنګ تجربې کولې په ایمرجنسي کې به ډراپ ورته سپېمه کې لګو په دوایانو درته خو م پوره غبور اصل دی په المارو کې دي خو دي دي راغستی دي دي په هر څه پوهیږي خو راشه ډاکټري شروع کړه غلام ګردشه په دې خلکو باندې مټ وګوره دا خو دنیا ده څوک به مري څوک به جوړېږي پکې ډاکټر د مرګ نیټه خو چاله بدلولی نه شي هسپتالونو کې چې مري دا د ډاکټر ګناه ده د تقدیر کرښې په تدبیر څوک رانولی نه شي یاره څه ښکلی سوچ دی وکړو ښه قابل انسان یې او ځان یې په ملا باندې دوه درې کرته وټپوو خدای درله څومره تیز مازغه درکړي یکم بخت داسې چټي دی د وړو په مور مانو خوړل نو که ستا مازغه چېرته د بل چا په کوپړی کې بند وي دیارلس پیرې خو به سپوږمۍ ته اوس په خوا تللی وو د ډاکټرۍ دوکان یې واچوو د کلي منځ کې څه لږ ټک پک کار به یې خلکو کې کوو راتله به د چا نزله به بهیدله د چا بنده به وه مضبوطول او سستول یې د سپېمو بریکونه ورله یو کس راغی ډاکټر صاحب زما شونډې سوځي دواړه پخې دي که یو ټوپ تېر له راکړه چرته د وې زه پوه شوم د ټوپ په ځای ایل پي ورکړه وي چې اوده کېږي شونډې ډوبې ډوبې غوړې کپې هغه د خوب نه مخکې دواړه شونډې غوړې کړلې سهار چې پاسېدو نو شونډې بیا نه بیلېدې نه یې خبرې شوې کوې نه یې خوراک کوې شو حیران حیران به یې کتل داسې ګونګ سونګ ناست وو که د کور خلکو ورته زړه شین شو چې څه چل شوې دی بس ګنډلې شونډې ناست وو لکه نه چې اوري هغوی سلا وکړه سړی باندې جوړباد عالم دی هغه د بر کلي ملا یې ورله زر راوستو چې د پیریانو ملا دغه اندازه ولیده وی او بالکل اثرات مې د پیریانو شته دی چې سپېمې ورله د اور په باتی اوسېدلې هغه سمدس پس د ملا ګریوان ته لاس واچوو ملا ویله ډېر سرکش آرامیان پیریان دي سړی کلک ونیسی په کټ کې مضبوط وتړی یو درې سپېړې د مخ نه تینه چوتې کړلې چې څو کسان یې سپا سپا خبره کوي بیا یو څو کوترې نورې تینه پاسه ولوي د دې غریب نه تاسو څه غواړئ بیا به راځئ مولا چې ستړی شو ماشینې د سپېړو بند کوي په ده چې کوم پیریان راغلي چاړهګان دي دغه د تاویزونو نه یې غاړه ورته ډکه کړله وي که د سبا پرې لانړه نو سېزمه به یې سهار د کور خلکو به سیده هسپتال ته یوړو ډاکټر چې خوله یې وازوله شونډې نه بیلېدې چې اپریشن یې ورله وکړو شونډې یې پرانستلې هغه د ایل پي د پیریانو راز یې ټول ښکاره کړو ډاکټرې شونډې د کور خلکو یې خپې لاس وتړل مولا ښه پوس کړو خو انګاره د ګناه د چا وه ګنا د ده وه چې ناخله کس له ولې ورتلو ګنا د ده وه چې ناخله کس له ولې ورتلو ډېر ښه میوزیک تنګ ټکور خوند کوي ډېر زیات صحیح ده او موږ سره اوس دې سیګمنټ کې چې دی نو د تنګ ټکور بندوبست شته دی که ستاسو اجازه دي نو موږ به خپل میلمه راوغواړو او څه به ترېنه واورو بالکل نو د یو ښایسته غوندې سانګ دپاره خالد جهانګیر راغواړم سزاشی رکا خنداشی زلونا خفاشی یو زل چراشی تا پیلا
فندې کو دي سوام خالد جهانگیری رضا تمننه او اوس غواړم چې دا خپل دا بندار چې زمون کم دی د دې پانل دا با افغان د تبر اټول کې دا وایند اپ اوم دا سید جی وای چې دا سي نیمګړې دي د دارو چې هیڅ پوه نه شوم د کرچانه چې روجا په مازیګر ماته شي مون خو لا ناس نو لا مخبره شروع کړې نو خو به هر حال دا زمون مجبوری ده خبره ورا غونډو یو څو شیرونه دي مونیر صاحب چې وړو وړو مرغونه چرنګار وستلې دي لاسماتې د چینې د خوا چینار وستلې دي او زما د رنگ خونی اخري یاد دی ژوندې وي د سواني په وخت ماته یو ستار وستلې دي او زه دا لیونې پیژنم سره چل به خامخا وي قضا ماخام بنګلونه شرنګار وستلې دي زه دا لیونې پیژنم سره چل به خامخا وي قضا ماخام بنګلونه شرنګار وستلې دي او د هرې خومخانه په دیوالونو ژوند غړیږي د هر جمعات په ور مولا خامار وستلې دي د هرې خومخانه په دیوالونو ژوند غړیږي د هر جمعات په ور مولا خامار وستلې دي او افغان ما خو هغه افغان نه يم کم چوم افغان ما خو هغه افغان نه يم کم چوم ما اوس ګره د ذهن نه انګار وستلې دي ډېر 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 زبردست ونی صاحب تاسو اخیری شعرونه باورم بیا بزدا پورا پروگرام ختمه ما خو چې کانې دې اختیا وړکړه کور دې رانجن کړه وینې دې د زړه ور کړې وګي دې ماړه نکړه کری کې دې بلا وکړې ویخت دې هو د نکړه مرشوي باچا خانه خو یو دې پښتانه نه مرشوي باچا خانه خو یو دې پښتانه نکړه اوخ کې بد نصیب وي خپل استا باندې نکړه هاي هاي اوخ کې بد نصیب وي خپل استا باندې نکړه څومره باران او شو خو کانی یو راستنه هاي ډیر خوشیر څومره باران وشو خو کانی وراسته نه کړو نور درته څه ویم ماته خو بیا دیږي نه پته نه لګي ستاسو پرېشر دی که نه زه زما دومره ایثار کړو چې زمونږ نه غار سسره یې کړو که نه هغه یې رانه هېر کړه خو دغه دوه شعرونه به درته ووایم چې یا ناپویه یا وزګارو خلکو وکړه مینه موږ غوندې خوارو خلکو وکړه یا ناپویه یا وزګارو خلکو وکړه مینه موږ غوندې خوارو خلکو وکړه دا په لار خلک بس زرې زرې شو زندګي ګوره بېلارو خلکو وکړه ډېره مننه ډېره مننه ډېره مننه یو ځل بیا غاصب تاسو درا تک څخه ډېره زیاته مننه خوشاله سي کولودان افسر افغان تاسو ډېره زیاته مننه او بنیری صاحب تاسو ډېره زیاته مننه ډېروانو ته وګت ژوند او خوشاله نیو روح صحت غواړم ډېره زیاته مننه ډېره زیاته مننه لیدونکو زمونږ د هم پښتونوند خبرونه تاسو کوم وکتل دونه خاصه سټیج زمونږ ملمانه تل تکراغه دا ماربلا کیف چې کوم نه دا د اغي
ویرینگ ہال دے دلته کی په واتس اپ گروپ باندې پیښور کی تاسو ګرونو کی خادی وی گیدرینگ وی فیملی نو اغه د پاره تاسو چکم دے ماربیلا کیف چکم دے اغه یاد ساتي ډیر زبردست انوایرنمنٹ او ډیر ښه تنظیم خامخا تاسو دلته کی خپل گیدرینگ چکم دی اغه وکه او لیدونکو امده سره زمونږ د پخیر پختونخوا چکم سل اپیسود سلیبریشن او اغه پای ته رسید د خپل ټول ملوانو مننه کوم او تاسو ډیره زیاته مننه کوم هم پښتونوانی یو نوی سفر په لاله مسپارم د الله پامان.